السلام علیکم ګرانو کتونکو، امید لرم چې ټول بروغ جوړه د ژوند په مزو کې بای روان یو کلام ته په دې ورځو غوړه شم ډیر خدای لکان نه کلار دی هرګار چې کوم کلام تر ورسېدو په دماغ هم کار نه پخې هم کار نه کوي ځکه چې په دې رش کې هفته کوم خدای ته به چې ځان دي او چې دوی چې ځینې نو ماشاءالله وډل والا والا به ریټونه هم داسې لګوي کنه سره پنځه ځای مو تاسو کو خو به داسې ریټونه چې زه خدای له ټول شرګر کې بشوم ته بیا دې نو زه خو به ګورای لز ځای تاسو کو ما خو داسې ځای باندې چم چې بای واره کوي نو تر راو بای دا نو موږ لګرام هم دي ته مې مرای زین کلام لوجست چې کوم دی اوس راو راځي نو معلومات کو چې بای د بیر یو څنګه دی او کمرې څنګه دی او د پارکینګ سہولت و دشتو کنه ته چې موږ خپل لک کمزور ګاډ خو خامخا چنین خو بچکو درو به نو راځي راځي بای د پارکینګ کو سره زما شاء الله برابر دی نو د ګاډي د سوري کار مو شو خو جوړ موږ نه د سوري غم کو چې کمرې څنګه دی کامرانا الکه پاسه تاسو خوب لراغلی کو شکر لراغلی پاسه الکه تاسو خوب لراغلی کو شکر لراغلی پاسه الکه ټیم نه لس بجی دی لس
ګرانو کتونکو ظالمانو بیګا خوب ته نه یو پرېږدو اوس راپاڅېدو او زما سر ببر ببر او ستا شانه شانه وربل کښې ساغه ګانه راته نایاده شوه او بادرون کښې خو ماشاءالله یو ځوان دننه ناستې دي اوس به پسې مونږ ورځو ځان ورته رښتو او د خیره بیا به ځو ما هم دنده که لاړو خو لکه ټیم دسې بیا ټیمه ده ځکه چې مونږ لیټ پاسې نو که واپسي به نو هم به درته ویم او که ماولن ته تلو نو هم به درته ویم نو مونږ سری وشې چې چته هم لاړ نشو او ځوانان چې کوم دي یو ځل بیا ور روان دي د غر په سفر مونږ سره پکښې دا یو د پانچو نه لږ کمزورې دی دوی به بیا د ټوچین کو ځکه دې بیا نه شي ده پسې بیا شاته نه دیکه وه یا بیا ټوچین کې وعلیکم السلام ډېره مود آباد ته دلته څنګه راغلې شپه مو بخیر تېره شوه ګرانو کتونکو مونږ د چې کوم دی شپه مو تېره کړله خو لکه تاسو روم ځوکته چې یاره سکرین او هر څه فیسلټیز چې کوم دي اویلیبل دي خو لکه بیا هم یو انسان چې یو ځای ته ځي نو هلته اخلاق غواړي یاره جی جان غواړي نو هغه ماشاءالله لکه دې سر ته درګې نه چې مونږ راوړو دې خلکو مینه خو زمونږ سره مونږ چې لکه هغه پېښور خلکو مینه مونږ سره سیوا ده خو د هغې په نسبت دې خو ملکنډ ته چې مونږ راوړو دې خلکو زمونږ سره مینه بې درېغه ده نو بھائی دوی چې زمونږ دلته څومره خیال وساتو دوی چې څومره سټاف دي او ډېر زیات اخلاقیان دي نو بھائی پښتون چې کوم دی داسې ځای ته ډېر خوشحالي کي چې راته ورسره په جی جان څوک ملو شي خیال وساتي نو ستاسو یو جهان مننه کوم انشاءالله که بیا کالام ته راتګ نو بھائی دا هوټل زمونږ وکړي انشاءالله بیا به هم دلته مستی ځکه جو دلته زمونږ جان پہچان مو پیدا شو نو په ډاډ به راتلی شو الله تعالی.